أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه یقینو کئی او سو خبر مختصر بستاسوان خدمت کی عرض کوما خو بدی کے زما خیال دا دے چی چونکہ داڑوں بنے اجتماع دا استاسو دا علاقی پسطہ باندے دا قادیانانو عقائد داغی کفریہ کلمات او بیا داغی عبارتونا ورسر دا ختم نبوت موضوع پا ختم نبوت باندزان پویول بیا زمونگا کابر و کمی کمی قربانے ورکڑی دے غور سر بیانول لیکن یو خبر ظاہر زے کی کوما چکم حوالہ دا قادیانی دا کتاب دیز ہے کہ ورکوم انشاءاللہ آغا حوالہ بمی دے اسلام آباد پا سرزمینم ورکڑی کراچے پا سرزمین بمیم ورکڑی دا لاہور پا سرزمینم دا فیصل آباد او داسی دا بولان تر آغا غرونو پورے او آغا زمانگ تر خیبر تر آغا بارڈرو پورے او دا کراچے تر بندرگاہونو پورے دا چترال تر غرونو پورے دا ملکن سوات او دا دیر پر دیر لویر دیر او داسی ورسر رازا 400 مردان سوابے او داسی وربسی گجران والا لاہور ملتان انشاءاللہ دغے صرف سکے دا لندن پا سرزمین باندی بم دا قادیانانو پا مرکز کے غیتا دا غو عقائد پا ہندوستان کے بم بیان کری پا لندن یونائٹڈ کنڈم کے بم بیان کری اسکاٹلینڈ کے بم داغی پا گردوارو داغی پا آغا عبادت خانوں کے اغوتا پا گلاسگو کے بیان کری پا چین کے بم بیان کری پا رشیا ماسکو کے بم بیان کری دا دنیا پا اکثری ممالکو کے بم قادیانانو لا انشاءاللہ پا سترگو کے دا سترگ ورکڑی او داغی عقائد بم بیان کری او انشاءاللہ دامی چیلنج دے چے دا قیامت تر سہارا وا قادیانے دا خپل عبارت جواب انشاءاللہ اہل سنت والجماعت لور نکڑے شی بیا عزیزانو دا خبر کول غوارم چے پا عام کافر کے پا قادیانی کے فرق دے ما سراب الرز دا پنجا صاحبنا دا سنبدال سکان راغلل ما تے دعوت را کولو چے زمانگ دھرم گورا زمانگ اندازی گفتگو گورا زمانگ دا دھرم اصول گورا ما ورتوی میں استاسو دا دھرم اصول ما دا دنیا پا اکثری ممالکو کی قتلی دی استاسو گردوارو تا تلے ما دا ہندو ما داغی مندرو تا تلے ما دا کرسچین داغی اغخپل چرچونو تا تلے دیز دا یہودو کنیسو تا تلے داسی وربسیر آزاد دا بودشتو عبادت خانو تا تلے آمی قتلی دی ماستاسو عبادتو نا قتلی دی ماستاسو مذہب قتلی دے لیکن پا کائنات کی کز دشمنم ستا دشمن نیم زکا تزما پا وطن کی دزمی مطابق زندگی تیرے تازما پیغمبر تازما اللہ تا کنزل ندی کڑی ہندو ندی کڑی عیسائی ندی کڑی نی کولشی ما وردوی منک دا قادیانی دشمنانیو او منگ ببانگی دوہل اغا سوال کڑو ما جواب ورکڑو کہ منگ چرے پا ٹول وطن کے دا سر پا تلی کے اخد مسلمان در در تزو ہر مسلمان تدا خبر اگدو نو زمان مخ کے فاضل مکرم حسین احمد مدنی حفظہ اللہ تعالی اگا عقیدہ مختصر غندے انداز کے بیان کرا لیکن آگا عقیدے تفصیلی بوتلا وخغی سر کم وزاغ تفصیل سر ترسول غوارم لیکن عزیزانو دا ویل غوارم چی دا دنیا کفر یو کافر زما پا اللہ دا تحمت ندل گولے چی زما اللہ معاذ اللہ زنا کئی دا قادیانی کتاب ما سر پروتے اسلامی قربانی دا کتاب نم دے 12 نمبر صفحہ باندے مرزا غلام احمد لکلی دی و استاسو اللہ زما کٹ ترازی ما سر زنا کئی ما تا مسلمانان ہوا ایداد مافکولو قابل دے آیا زما پلار تھا میرے باپ کو کوئی گالی دے دے میں پوری زندگی اس کا مقابلہ کرتے کرتے تھک نہیں جاتا میں مر جاتا ہوں میرا خاندان مر جاتا ہے میرے بچے یتیم ہو جاتے ہیں پر مجھے پرواہ نہیں ہوتی اس آدمی نے میرے باپ کو میری ماں کو گالی دی ہے میں نے بدلہ لینا ہے لیکن جو آدمی آپ کے ملک میں کتاب کے ذریعے اپنی تحریرات اور تحریفات کے ذریعے میرے پروردگار کو گالی دے وہ لوگ معاف کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں نہیں لکھ بچہ کا باندھی وائی
لیکن داغی باوجود عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ترنن تاریخ گواہ دے دا 1953 نرا واخلے پا 1953 کے لزر شہداء دا سر ظفر اللہ بطور خر ظفر اللہ دا غپ دور کے منگ لزر شہداء ورکڑل منگ آغا نوجوانان دا سکول او دا کالج ورکڑل چی آغا کالج تا روان دی یا دا کالج نا واپس را روان دے کتابوں نے پسیکل باندی پا کیریل تڑلی دی آواز تپوس کے یہ نعرے کہاں سے آ رہے ہیں یہ ختم نبوت کی صدائے کیوں بلند ہو رہی ہے لوگ کہتے ہیں یہ وہاں پہ محمد الرسول اللہ کے ناموس کا جھگڑا چل رہا ہے وہاں پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا نعرہ لگانے والے پر گولی داغی جاتی ہے جب وہ بچہ وہ نوجوان میدان عمل میں اتر آتا ہے اپنے سائیکل کو کھڑی کر کے کتابیں کیریل پہ رکھ کر سٹینڈ پہ سائیکل کو کھڑی کر کے وہ میدان عمل میں اتر آتا ہے وہ نعرہ لگاتا ہے ختم نبوت زندہ باد ہر طرف سے اس پہ گولیوں کی بوچھاڑ ہوتی ہے گولیاں اس کے سینے میں پیوست ہوتی ہے بچہ زمین پہ گر جاتا ہے امی جان انتظار میں بیٹھی میرا بیٹا آئے گا میرے ساتھ کھانا کھائے گا میرا بیٹا آئے گا میرے ساتھ روٹی کا لقمہ منہ میں ڈالے گا شام کو خبر آتی ہے تیرا بیٹا سڑک پہ خون میں لت پت پڑا ہے امی جان پہنچ جاتی ہے لیکن حکومت کی طرف سے آواز بلند ہوتی ہے بیٹے کی لاش کو اٹھانے کی اجازت نہیں بیٹے کی ڈیڈ باڈی کو اٹھانے کی اجازت نہیں اس کو کفن دینے کی اجازت نہیں اس کو غسل دینے کی اجازت نہیں اس پہ جنازہ پڑھانے کی اجازت نہیں راوی کے موجوں کے حوالے ہو جاتا ہے وہ گمنام شہید اس کی قربانی کہاں گئی آج الحمدللہ اس قربانی کی برکت سے یہ پوری قوم سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کافر کے مقابلے میں اور اس قادیانی کے مقابلے میں میدان عمل میں کھڑی ہے انشاءاللہ مانے افسر تپوس کے استاسو ہندو بارک سرائے دا ماور دوی زماد مدرسی فتوہ دادا علماء کرام تشریف فرما دی مفتیان تشریف فرما دی ماور دوی زما د مدرسې فتوا دادا چې هندو زما په وطن کې اوسېږي چې هغه مړ کړو هغه مسلمان نه به قصاص اخیستی شي سکھ چا مړ کړو قصاص به اخیستی شي عیسائی په دې وطن کې چا مړ کړو قصاص به اخیستی شي دا زما د وطن هم قانون دی زما د قرآن هم حکم دی لیکن ما ورته وی قادیانی باره کې زمونږ دا فتوا ځکه نشته چې په کائنات کې دومره بدترین کافر نشته چې زما الله باندې د زنا تهمت لگئی بیادا خبر خبریک دا میں جو بھی عبارت بیان کروں میں ربوہ کی سرزمین پہ بھی قادیانیوں کی سرزمین پہ ان کے سینے پہ کھڑے ہو کر میں نے یہ جواب دیا ہے آج تک کسی قادیانی نے اس کا جواب مجھے واپس نہیں دیا میں عاطف جو پاکستان میں چیف ایڈوائزر کی حیثیت سے آیا واٹس ایپ پہ میں نے یہ سوالات بھیجے تھے لیکن وہ میاں عاطف قادیانی پکے قادیانی نے بھی آج تک جواب نہیں دیا نہ کوئی قادیانی دے سکے گا انشاءاللہ تعالی کلک با ولاڑیو نہ بچگو ہوا اکلک با ولاڑیو زما فاضل محترم دا ارشاد و فرمائلو چی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی فتوہ ورکڑے دا او فتوے دادا چکچری او سڑی نسوک تپوسو کی چی منز پی جنے او منز پی جنم قوم ایمان میں دے روجہ پی جنے او روجہ پی جنم ایمان میں دے نیسا میں حج پی جنے او حج پی جنم ایمان میں دے حج ادائیگی قوم زکاة پی جنے او زکاة بانے میں ایمان دے زکاة ادائیگی قوما ارکان اسلام پی جنے او دا ٹول پی جنم او 10 قوم منز قوم روجہ نیسم زکاة ور قوم حج ادائیگی قوم لیکن چاہتے تپوسو کڑو ختم نبوت عقیدہ پی جنے اگر جواب ورکی نہ پا دینور و خبر نہ پوئے ختم نبوت پا عقیدہ باندے نہ پوئے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فتوہ ورکی چی دا سڑے کافر دے کلے چی منگا دا فتوہ بیان کو منگنا نوجوان نسل تپوسو کی اے مولیانو اے علماء کرامو تاسو آئی چی پا دی عقیدہ سوک نہ پوئی گی اگر کافر دے نو دا عقیدہ خو بیان کا منگ ورتوائی دا عقیدہ دیر آسان دا خو صرف دیات ساتلو الفاظ دی یو سڑے با یاد ساتی چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ بعد کائنات تا نہ ذلی اعتبار سرا نہ عطائی اعتبار سرا نہ بروزی اعتبار سرا نہ امتی اعتبار سرا نہ تشریعی اعتبار سرا کائنات تا یو پیغمبر نہ راغل دے نہ موجود شتا نہ بچری پیدا شی دا عقیدہ کو یاد ساتلی شو ٹولی یاد ساتلی شی ٹولی یاد ساتلی شی زد لندن پہ ایرپورٹ دا لندن پہ ہیترو ایرپورٹ بانی کچھ شما
یو قادیانی ملاو شو هغه تپوس کوي هغه تپوس بیا ما ملګرو تم په ذهن کې خودو چې یو علماو نه څوک تپوس کوي علما به جواب ورکوي لیکن هغه جواب باندې که چېرې بل کوېسچن راځي نو هغه به ضرور د هغې بیا انسر ورکولی شي که بل کوېسچن راځي هغه به جواب ورکولی شي که بل راځي هغه به جواب ورکولی شي لیکن ما او تا غوندې کالج کې وخت تېروونکې یا یونیورسټۍ سره تعلق لرونکې یا د سکول سره تعلق لرونکې یا عام معاشره کې زندگی تېروونکې محمد رسول الله سره مې عشق دی ما ته دومره اندازه ده هلکه ګورنر صاحب چې ووایي چې دا ټول خپل تن من دھن او د خپل مال قربانۍ ته د ټول جګړې خلک تیار دی ما تم دا علم دی چې انشاءالله الله دې هغه ورځ نه راولي زما د پیغمبر د ناموس خبره راغله دا ټول خلک خپل سر باندې کفن تړي میدان عمل ته وځي انشاءالله تعالی ایئرپورټ باندې کوئی شوی تپوس کیږي د نبی تعریف څه دی تاسو وایي چې ختم نبوت تاسو وایي چې نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو وایي حضرت عیسی علیه السلام تاسو وایي موسی علیه السلام ما د انګریزانو یو چرچ کې ما سره پوپ پال پادری بشپ راغلل بحث کوي ما ته وایي مسلمان تنگ نظر ولې دی ما ورته وایي مسلمان خو تنگ نظر نه دی تنگ نظر خو ته تا مسلمان بدنام کړی دی ما ته وایي څنګه مې زما مدرسې کې د مفتیانو له ماشوم راشي د علماو له ماشوم راشي دینه تپوس کوي ما ته ایمان مفصل وایا دا علما ورته وایي آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله لږ غوږ ورته کېږده آمنت بالله لومبی خبره دا کوي ما په الله ایمان راوړی دی بیا ورپسې وایي وملائکته ما دا الله په فرشتو ایمان راوړی دی زما ایمان زما اسلامی ایمان ایمان مفصل په هغې کې وایي وکتبه الله زما په تورات ایمان دی الله زما په زبور ایمان دی الله زما په انجیل ایمان دی الله زما په قرآن ایمان دی ما ورته وی یهودي کاکا عیسائی کاکا ستا په قرآن ایمان نشتا زما ستا په تورات م ایمان دی زما ستا په زبور م ایمان دی زما ستا په انجیل م ایمان دی زما مولا ما ته دا ایمان ښیي او بیا زما مولا ما ته دام وایي که چېرې ستا په تورات زبور انجیل باندې ایمان نه وي صرف قرآن باندې دی ایمان وي ته مؤمن کامل نشي جوړېدی ته مسلمان نشي جوړېدی ما ورته وی زما عقیده دا ده ورسوله ته زما د پیغمبر دشمن محمد رسول الله نه منې زه ستا پیغمبر موسی علیه السلام منم ته زما د پیغمبر دشمن زه عیسی علیه السلام منم ته زما د پیغمبر دشمن زه ورپسې عزیر علیه السلام منم ته زما د پیغمبر دشمن زه حتی کې 1,40,000 کم و بیش ټول انبیا منم الحمدلله پوهېږې په خبره باندې تنگ نظره زه شوم که دی شو ټول وایي تنگ نظره زه شوم که دی شو تنگ نظره مسلمان شو که دا خلق شو تنگ نظره د مسلمان انداز کلام انداز گفتگو شوا آیا کده دے کافرو شوا آیا دے کافرو نا تپوسو کا ما چکل دا بغداد کے زی اوزل پا سمرکند کے ناستم دا سمرکند مسلمانان میرا جمع کردو ما ورطوی یو دلتا فتحا اسلامی سلطنتم کردی دا دلتا کافرم کردی دا سمرکند یو وقت دا عمر بن عبدالعزیز پا دور کے قطیبہ بن مسلم فتح کردو پا دی کے 200 کسان نا 100 کسان نا 50 کسان نا 10 کسان نا 15 کسان نو وجلی بیا چکل ہلاکو خان کافر راگے بغدادی فتح دا سمرکندی فتح کولو 40 دن کی 20 لاکھ مسلمانان حلال کریو 40 دن کی 20 لاکھ مسلمانان زد بخارا سمرکند پا سفر ما داغز مسلمانان ہوتا بھی اپنی تاریخ ذرا دیکھ لو اپنی تاریخ کے اوراق ذرا پلٹو ذرا دیکھو محمد بن قاسم سندھ میں آیا راجہ کاکے کو شکست دے دی راجہ ففی کو شکست دے دی راجہ داہر کو شکست دے دی بیہم سنگھ و دے سنگھ کو شکست دے دی لیکن محمد بن قاسم کی تاریخ ذرا دیکھ لو آتے آتے 12,000 لایا لیکن جاتے جاتے 1 لاکھ نو مسلمان فوج بنا کے گیا بیا خلقو یو اعتراض کو لو وید افغانستان دا طالبانو منگا مخالفت زکا کهو چې د مدرسې طلبای را پاسولی دی پی جنگ کئی ما ورتوی دا تاریخ هم تاسو خپل نه دی کتلے کله چې صلاح الدین ایوبی بیت المقدس فتح کړو نو په هغه وخت کې یو وایسرای ہو بلکې په هغه وخت کې د انګریزانو د لندن یو مشر ہو
مائیکل داغنومو یا بلی اونومو اگر پاسے دو دا لندن دا یونیورسٹونا اکسفورڈ یونیورسٹائنا بیا بریڈفورڈ یونیورسٹائنا لندن یونیورسٹائنا دا سرا روانو پنزوس طلبائی را جمع کول پینزلک فوجی دا صلاح الدین ایوبی خلاف تیار کرو لیکن صلاح الدین ایوبی لا اللہ دی ایمان قوت ور کرو دا دی بیڑائی چی لندن را روانے وے بیت المقدس دوبارہ فتح کولو لا صلاح الدین ایوبی دلاسنا غستو دا پارا نو دا طالبانو سٹوڈنٹ مانا پختو کے طالبان دی آغا طالبانی را اچت کرل چرائے وستل صلاح الدین ایوبی دا غیب بادبانانو باندی دا اور حملے اکڑے آغا پینزلکے ورلپ دریاب کلا اکڑل واپسی پیشتا کنا لندن تا واپس اس غلول مسلمانانو زما پا خبرہ پوئی گئی سوک پوئی گئی زما پا خبرہ لگلا سوچت کے ٹول پوئی گئی زان با پویو پا خبرہ باندے کلتی ایرپورٹ باندې کوئی شیطان سوال کیگی وی دا نبی تعریف را تا ہوا یا ما ملگرو توی آسان تعریف دا نبی زدکا چی کافر در نتا پوس کئی چی جواب ورکو لشی ورطوائی نبی آغا ہستے توی لشی چی دا معراج پا موقع چا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اقتدا کی منز کڑے بھی اگر نبی جوڑ شوے دے اس چی کل دا تعریف دے اکڑو مرزا آغا وقت کے وہی ٹولو وہی اسود عنسی آغا وقت کے مسلمہ کذاب آغا وقت کے سجاح آغا وقت کے طلیحہ صدی آغا وقت کے متنبی آغا وقت کے یوم پا آغا وقت کے نو چی چاد محمد الرسول اللہ پہ اقتدا کی منز دا معراج پا موقع کڑی اگر طولو تا انبیاء ویلشی بیا تپوس کئی خاتم النبیین ستوائی منگور لاسان جواب دا ورکو چی دا معراج پا موقع باندے یو لاکھ سلیری زرکم و بیش انبیاءو چی دا چا پہ اقتدا کی منز کڑی دے اگر تا خاتم النبیین محمد الرسول اللہ ویلشی پوئی گئی پا خبر باندے ما سر یوزل پا گلاسگو یونیورسٹی نظر آتلما نو مسلمو برٹش نوجوانان مسلمانان شیو آرا سرو یو قادیانی سر گلاسگو کے داغی یو سنٹر دے مشہور سنٹر دے غی تمنگ لاڑو قادیانے سوال کئی دغنو مسلم تم وئی صد انڈیا مسلمانانو صد عرب مسلمانانو صد پاکستان مسلمانانو دغه ټولو ته سوئی ورته وی دا مولیان مونږ ته کافر وای وجه دی بیانای وی هغه وجه دا د دی وای چې دا د ختم نبوت منکر دی وی مونږ خو د ختم نبوت منکر نه یو او دا خبره ټیکم دا ځکه چې په روحانی خزائن کې قادیانانو دغه سلی کلی دی البته این پاکستان کې آرټیکل 3 لاندې په 1974 کې آرټیکل 3 لاندې 106 260 لاندې چې کوم ترامیم شو پاغه کې په هغه ترامیم کې چې کوم بیان شوه دی هغه یو جدا موضوع لري دی وخت دومره وخت نشته لیکن پاغي کې یو ترمیم دام شوه دی چې قادیانه په خپل عبادت خانه باندې لا اله الا الله محمد رسول الله نه لیکي په خپل کور باندې نه لیکي په خپل عبادت خانه بل لوډ سپیکر نه لګي مناره په نه لګي خپل عبادت خانه ته جمعات نه وای دا باندې لیکي چې دا جمعات ته او ځان ته د پاکستان په سرزمین کې احمدی اعتبار یا بل اعتبار سره مسلمان نه وای دا دفات پدیرا غلی دی پاکستان کې لیکن بهر حال معنا هغه قادیانی غیت وی منگ وی دا ختم نبوت قائلیو منگ محمد الرسول اللہ آخری پیغمبر منو منگ قرآن دا اللہ کتاب منو منگ دا اللہ دا وحدانیت قائلیو منگ منذ روجہ زکاة دا حج انکار ندے کڑے وی استاسو دا مولیان منگ تا کافر وی پس وجہ باندے ویش ماوی دا نو مسلم دی نوجوانان دی پڑیرو خبر ندی پویا کزل عرشم و دیتا آغا تعریف را واخلم چپا 1878 کے مرزا غلام احمد 1838 کے پیداشے ہو بیا 1878 کے بیا دا کم دعوی کڑے وا پا 1879 کے بیا دا ملہم من اللہ دعوی کڑے وا پا 1880 کے بیا دا معمور من اللہ دعوی کڑے وا پا 1882 کے بیا دا مہدی من اللہ دعوی کڑے وا پا 1884 کے بیا دا عیسائیت مسیح علیہ السلام مسیح موعود دعوی کڑے وا بیا راتلو پا 1890 کے بیا دا امتی پیغمبر دعوی کڑے پا 1903 کے بیا دا تشریعی پیغمبر دعویٰ کڑے وا پا 1891 کے بیا دا بروزی اعتبار سر پیغمبر دعویٰ کڑے وا پا 1889 کے بیا دا ذلی اعتبار سر نبوت دعویٰ کڑے وا 1893 کے دا عطائی اعتبار سر نبوت دعویٰ کڑے وا دا ٹولی دعوی کڑے وے دا ٹولی پزائے باندے پریک دا ماوی یو آسان سوال تکوم زکر چی دا سی سوال یو زل دا پاکستان پنیشنل اسمبلی کے پا 1974 کے دا پا 6 ستمبر باندے چی دننا سبانا بل اور 6
ستمبر دے تاسو تو معلوم شی 25 ستمبر لیاقت باغ کی زمنگ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دی اولوی دھرنی تاریخ ورکڑے دے اب انشاءاللہ منگ ٹول بالتا حاضری کو انشاءاللہ تعالی افرادی قوت بقادیانی تخایو انشاءاللہ تعالی خایو بے ما تا دا پاکستان نیشنل اسمبلی را یاد اشوا او داغی بیانم زد اخپل کتاب نا یا دا اخپلو اکابر دا کتاب نا نکو ما بلکہ دا پاکستان نیشنل اسمبلی نا یو کتاب چاپ شوے دے مصدقہ ریپورٹ پنوم باندے دے دا پاکستان دے اسمبلی سٹمپ پہ موجود دے دا پاکستان دے اسمبلی آغا سائن پہ موجود دے ریلیز شوے دے اسمبلی نا دے علماء ندے چاپ کرے او داغی ٹرانسلیشن پہ یو پیج انگلش کے دے بل پیج پوردو کے دے باقی کی دا واقعہ موجود دا چکل مرزا ناصر اسمبلی ترا دن نشو مفکر اسلام علامہ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ شاہ احمد نورانی رحمہ اللہ پروفیسر غفور دا سی ورسردہ لوئے لوئے خان عبدالعلی خان او دا غزی پیر ورسرہ چون دا لوئے لوئے چودری ظہور الہی وغیرہ وغیرہ دا ٹول ناستو پا دا وقت پہ اسمبلی کے یو خبر روچت اشوا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ نے مسٹر بٹو تپوس کئی ورطوئی یو سڑے را روان دے پا سر باندی پٹکے دے پا مخی سنت گرہ دا پا لاسو کی تسبیح دی بلاس کی لاٹی نیولے دا اوی پینسی بر دی او پا جبہ باندی درود شریف جاری دے پا شنڈو باندی درود شریف جاری دے مرزا ناصر یادو وی مفتی صاحب اب اس آدمی کو بھی کافر کہتے ہیں تو مسلمان کون بچ جائے گا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ بات سمجھانے کے چیمپئن اللہ نے ان کو عجیب انداز گفتگو عطا فرمائی تھی مناظرانہ ذہن رکھنے والے علامہ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ جس کو تبکی دینے والے محمد الرسول اللہ تھے سنگچ انور شاہ کشمیری پا کمرہ عدالت کی قادیانی توئی وہ استرگی پٹکا اس پا دیو اخدر تا مرزا غلام احمد ابھی کے ابھی جہنم کی آگ میں جلتے ہوئے دکھا سکتا ہوں اگئی آگ استرگی پٹے نکڑے لکساد بعد خلق انور شاہ کشمیری نے تپوس کئی ورتے ہوئے حضرت اگر وہ لوگ آنکھیں بند کر لیتے تو آپ کیا کرتے جواب دیا لوگوں بولنے والا کشمیری تھا زبان کشمیری کی چل رہی تھی پر بولنے والے محمد الرسول اللہ تھے اللہ اکبر زبان کشمیری کی چل رہی تھی پر بولنے والے محمد الرسول اللہ تھے یہ الفاظ کبھی ہم بھول نہیں سکتے ماں ورتوی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ جناب بھٹو تسوئی ورتوی مسٹر بھٹو صاحب ابھی تو صرف ہم اس کو کافر کہتے ہیں تھوڑی دیر بعد صرف آپ نہیں پوری اسمبلی ان پہ لعنت بھیجے گی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پوائنٹ آف آرڈر باندے سوال کئی مصدقہ ریپورٹ دا پاکستان گورنمنٹ چاپ کڑے دے اگو رہ کتاب سوال کئی ورتوی مرزا ناصر صاحب استاسو کتاب کے حوالہ دا پاگی کی لکلی چھ سوکستانی کا مرزا غلام احمد تا پیغمبر نوئی اگد سور اولاد دے اگد زنا اولاد دے اگد کنجری اولاد دے وی دا سیدا وی آو بالکل اگد کافر دے دا سیدا وی کچری دا اسملے والے نمانی وی دام کافران دی کدا وزیر اعظم نمانی وی دیم کافر دے ان وی دا وزیر اعظم تے وی مسٹر بھٹو صاحب وی تددنی کا مرزا غلام احمد تا پیغمبر وے مسٹر بھٹو وی نا بالکل ورتنوے ما میں ان کے باپ دادے کو پیغمبر نہیں مانتا وی پھر ان کے قول کے مطابق آپ بھی کافر ہے مرزا ناصر تے بھی کافر دے وی آو کافر دے نو عزیزانو دا ویل خوارم آگا وقت مسٹر بھٹو ضروری را واخلی ددن پلیت کافر پا کائنات کی بل نشتا راوڑای زب اخپل دخپل دا مرگ او دخپل پانسائے پا پروانہ دسخط کو ما نن نباد بد پاکستان پا سرزمین کے قادیانے انشاءاللہ کافر وی اقلیت بوی وہی ٹول انشاءاللہ اور اگر آج کوئی کہے کہ ہم ان کو دوبارہ اپنی جگہ پہ لائیں گے رب کعبہ کی قسم ہم مٹ تو جائیں گے لیکن تم کو ایسا کرنے نہیں دیں گے انشاءاللہ ہم مٹ تو جائیں گے ہم مٹنا جانتے بھی ہیں ہم مٹ تو جائیں گے ہماری سینے گولیوں کے لیے حاضر آج اگر قادیانی مجھ پہ فون پہ مجھے گالیاں دیتا ہے اور فون پہ مجھے ڈرا دمکانے کی کوشش کر رہا ہے تو ہم جواب دیتے ہیں کہ عمر بن العاص بھی محمد الرسول اللہ کا سپاہی بن کر رومیوں کے مقابلے میں نکلا تھا اور وہاں پہ رومیوں نے ان کو بتایا کہ سامنے سمندر پیچھے ہماری فوج ہے کہاں جاؤ گے تسلیم ہو جاؤ جواب دیا رب کعبہ کی قسم ہم جب زندہ رہتے ہیں غازی بن کے رہتے ہیں اور جب مر جاتے ہیں شہید بن کر اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں منتاغ شہادت خوش علیدہ ہمیں کس چیز کی پرواہ ہے ہم نے 1953 میں 10,000 شہداء دے دیے
ہم نے افغانستان کی سرزمین پر لاکھوں شہداء دے کر محمد الرسول اللہ کی پگڑی کو پوری دنیا کو دکھانے کی سکت دکھا دی ہم نے. پوری دنیا آج دیکھ رہی ہے. ہمارا خون بہہ جائے ہمیں کوئی پرواہ نہیں، پر اپنے پیغمبر پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. تاسو گو رہی درس عبرت کتاب نم دے زہوال ورکوم قادیانے دے عدالت تورشی ٹول علماء و مشرانو دے دی مخدہ حوالہ پیش کوم او دیزے لکلی در کوم. اگر میرا حوالہ غلط ہوگا، اگر یہ عبارت نہیں ہوگی، کتاب قادیانیوں کی نہیں ہوگی، جھگڑا چوک میں مجھے کھڑا کر کے گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے. درس عبرت کتاب نم دے 24 نمبر صفحہ دا پا 24 نمبر صفحہ کے دریم نمبر لکی ردا پاگی کی لکلی دی وہی عیسیٰ علیہ السلام کی 2 دادیاں 2 نانیاں چاروں کی چاروں کسبی بدماش اور زناکار عورتیں تھی. لعنت پہ لے گل پکار دی کہ نہیں دی پکار؟ یا مسلمانانو، میں اپنا مقدمہ تمہاری عدالت میں رکھے جا رہا ہوں. آگے جاننا تمہارا کام. تمہیں زندگی عزیز ہے، تمہیں اپنی سیاست عزیز ہے، تمہیں اپنی جان عزیز ہے، ہمیں محمد الرسول اللہ عزیز ہے. بیا اور بسی پینزم نمبر لکی رہا یہ مسلمان دیوانے نہیں، دالی ونی دی زینی دی راجمہ داد دیر دزرد درد نہ راجم دی قسم میں دے پر عبد کا بیوی نوجوانانو نن نبات دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دستو بازو جوڑ شئی دی سر اکلا کدری گئی دا حشر پا میدان کی دا محمد الرسول اللہ شفاعت متعین گئی. پنزم نمبر لکی رباندی لکی وہ عیسیٰ علیہ السلام تو دن رات شراب کے نشے میں دت ہو کر پرائی لڑکیوں کو چھیڑا کرتے تھے. اس چپا نبی باندے سوکدا سی کنزل لکی نمبر وار یو کنزل مخی تقدم ٹول اشپا بتی رشی ورپسی بروستی رشی میاشتی بتی رشی دا قادیانانو کنزل بختم نشی چو صحاباو انبیاءو امہات المومنین دا پیغمبر بیبیانو دا پیغمبر لونو تے کم کنزل کری دی. لیکن دا غیب باوجود عزیزانو زتا ستنو امکلاشن کوفرہ والا منگ چی رچ قادیانانو مردان نشپک سو کورنو جنازہ استا منگ قادیانی تا گتم ندنی ولی منگ آئین پاکستان خیال ساتھ لے دے. لیکن الحمدللہ کازم دمرا مضبوط کڑے دے دمرا مضبوط کڑے دے چی دا قادیانی مسئلہ راشی زبرست را پاسم دا مردان ڈی پی او دا مردان سی چوز ڈی ایس پیز دا بزمان مخی را پاسی دلیش. انتظامیہ باول دا غی خام خواہ انتظامیہ ورطا دیوال جوڑی گی زمان ضرورت ہم نرازی. کالج او دا یونیورسٹی سٹوڈنٹ ورطا دیوال جوڑی گی. عزیزان و عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تاستا نوی چکلاشن کوفرہ والا بلکہ تاستا وی چی دے کاز دا پارا قانونی جنگ چی منکب تاسو زمان ملگرتیا ہو کئیش دے ملگرتیا تا تیاری حشر میدان دا پارا خبر کوم حشر میدان دا پارا دے قربانے تا تیاری دے ملگرتیا تا تیاری دے مقابلے تا تیاری کسر ضرورت را گئے اتکڑے پا کراغلی تیاری گولے پا کراغلی تیاری. اور اگر تخت دار پہ لٹکنا پڑے پھر بھی ہمارا نعرہ ہوگا ختم نبوت. نہیں ذرا بلند آواز سے ختم نبوت. وہ ذرا اور بھی بلند آواز سے ختم نبوت. وہ ذرا کینیڈا کے شیطانوں کو بھی سناؤ ختم نبوت. امریکہ کے ان بدماشوں کو جو 20 سال تک ہماری عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کھیلتے رہے ہماری عزتوں کا جنازہ نکالتے رہے آج دم دبا کر جو بھاگ رہے ہیں میرے ملک میں پناہ لے رہے ہیں ان کو ذرا کہہ دو ختم نبوت. قادیان کے شیطانوں کو بھی ذرا کہہ دو ختم نبوت. اور کسی سے ڈرنا بالکل نہیں. کچرد قادیانانو پا دمکو بانے مرگوے نن بز پینزل زر مڑوے. دین میں اری گئی قبر کی رات متعین ہے. جب موت آئے گی اذا جاء اجلهم لا يستاخرون عنه ساعة ولا يستقدمون. اور اگر موت نے نہیں آنا پوری دنیا الٹی لٹک جائے کوئی بھی ہماری موت کو نہیں لا سکتا انشاءاللہ. بلند آواز سے کہو انشاءاللہ ہم نے موت سے بالکل نہیں بلند آواز سے کہو ہم نے موت سے بالکل ہاتھ اٹھا کر سب کہہ دو ہم نے موت سے بالکل نہیں ڈرنا.
ہم رب کے پیغمبر کے سپاہی بن کے میدان میں زندگی گزاریں گے انشاءاللہ، اور قانون کے تقاضوں کو پورا کر کے مقابلہ کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔